اول عشرا د رحمتونو د برکتونو اغا الله ربی کریم په مونږ باندې تیر کړه. دویم عشرا اغم تقریبا ختمې دوالا دا زګنن نور لسم رمضان دی او دا دویم عشر چې د نو دا د مغفرت و د بخنی و اب ډیر بدبخت انسانی او ډیر نامراد انسان وای چې رب کریم د جنت دروازې کو لوکړی دی او د جهنم دروازې بند کړی دی او سرکش شیطانانی تړلی دی او پروانی د مغفرت او د بخشش هغه تقسیمی کی او د داغې نه پدی دویم عشر د مغفرت کې پدی پوره میاش د رمضان کې محروم پاتشي د قینن د ډیر بدبخت انسان وي. الله دې مونږ دغه خلکو په صفونو کې نه راولي او در رب کریم په دربار کې سوال دی چې الله دې ټول امت مسلمه د دغه خلکو د صفونو نه وساتي. دریم عشرا اد جهنم نه د خلاصي ده او دغه دریم عشرا کې یو قیمتي شپه ده چې هغه د لالونو جواهراتو نه د سرو او د سپینو نه د دنیا او د مافیها نه دا کوم فواید چې دنیا کې تا تخکاری د دې ټولو فوایدو نه هغه یو شپه هغه ډیره قیمتي ده او ډیره افضل ده چې هغې ته لیلۃ القدر وی شپه د قدر او شپه د عزت وته. او بیا نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی چې تحرو فی العشر الاواخر اے دا شپه د قدر چې دا نو دا تالاش کې په اخیری لسو شپو د رمضان کې. او مسلم شریف کی روایت راځي وطلبوها فی الوتر دا شپه د قدر چې دا نو دا تالاش کے پتاپ شپو کے کمش ہو کے تاپ شپو کے سپیسیفک یو رز ولی نہ دا خود لے چھے دا ورز دا بس اس کا یو شپی خود لے و یو رز خود لے و نبی امونگم سر پاق شپو با دم را عبادت کولو چھے زان بم خراب کڑے وے پی زان بم خستڑی کڑے وے پاق یو شپکے خو بیا نور شپو کې و مونگا دا تندے دی زمکی لم نوے ہوئے دا دا اللہ حکمتو ندی دا اللہ پا حکامو کی دا یہ دید پار دا شپا ندا متعین کڑے چی صرف دک شپا دا زگا چی بیا خو امتحان نو او دا دید پار ندا مقرر چی امت دا نبی ری صلاة و سلام زیاد نہ زیاد کوشش کو کی اور زیاد نہ زیاد سٹرگل اور سائیو کی زکا اجر و ثواب کو بھی ہم پدک کے ملاوی نہیں کا تا تہار شپا رب تا قیام اگا نصیب شو کہ نصیب نہ شو دک حکمت اور دک برکت تھی. اغا آخری لش پی چپاغی کی شپد لیلۃ القدر رازی او لوی د برکتون شپدا او لوی د خیرون شپدا آغا لش پی مونږ د سره تراوی کو ناغا مونږ بازار کې تیر دین لوی بد قسمتی او بدبختی بسوی خدا قصور د چاره دا د مولانا سیب قصور دے مولانا صاحب کو جماعت کے ویرے وے چھ ختم بدا 28 یا 29 یا 27 کو کی گی
نو خلق با پورا رمضان تراوی کولی که نبی کولی اخو رواج ده پینزل لشمو ختمو شو رواج پوره شو سو کوئی منگ ده لسو کو رواج ده سو کوئی منگ ده دریوش پو کو رواج ده او سو کوئی ده یوش پی کو رواج ده خلقو تبیاوی منگ ده یوش پی ختمو کو تورا مکڑا لا حول ولا قوت الا بالله زدانه احمد چه ثوابی نشتا بیا آغا قاری سیب چه وی سنگ آغم تاسو تا معلوم ہے ہر اشپا اللہ تو ادرے گا یون یشپخو بلیلت القدری کنا حاصل بشی لیتا سبشی حاصل بشی او چه یشپو کم او بلشپ نکم او بلو کم او بل نکم تو محروم پاتش میں ٹھیک دا کنا لو کوششو کے داخلی کمیش پی ورزی ری دا قیمتی کے مکوے خوبون تر دا پیشمنی پورے او گینٹا یونی مائی کنا ادرے گا اللہ تو او کا عبادتونا پتہ نہ لگی آئندہ دا رمضان زمون زندگی کے رازی ہوں درازی اور نبی علیہ السلام فرمائی پدی شپد لیلت القدر کے پروانی دا مغفرت تقسیمی گی صرف آغا چاہتا مغفرت نکی گی سوک چی دا مور و پلار نافرمانی طولتا بخشش کی گی صرف آغا چاہتا نکی گی کم چی دا مور و پلار نافرمان دے کم چی شرابی دے او کم چی چغل خور دے او آغا خز تا مغفرت نکی گی کم خز چی دا خپل خاون نافرمان دا اقول قولی حازا استغفر اللہ لی و لکوم و لسائر المسلمین و استغفروه انہو هو الغفور الرحیم